مشرانو مونږ ته وی ځان وپېژنئ. ځان پېژندل څه ته وایي؟ دې ته وایي چې زما څه نوم دی، زه د چا زوی یم، زه د کوم ځای یم. نه، ځان پېژندل دې ته وایي چې په کوم میدان کې ته تکړه یې. ته ښه میتھمیټیشن یې، ریاضي درله ښه درځي، ته ښه فزیسسټ یې، ته ښه سوشل ساینټسټ یې، ته ښه ډاکټر یې، ته ښه کاروباري. که دا پیژنګلو تاسو د ځان وکړه او د نن نه په دغه لار روان شوئ، کتابونه هم راواغستو، د مشرانو نه هم تپوسونه شروع کړو چې زما د فطرت مطابق، زما د اپټیچیوډ مطابق دا فیلډ صحیح دی، نو تاسو په دنیا باندې راج کوئ. او که تاسو یو داسې علم، یو داسې لار خوښه کړئ چې هغه ستاسو اپټیچیوډ سره هم آهنګ نه، نو تاسو به د اوبو اګینسټ روان یئ او ترقي به کمه کوئ. نو تاسو خپله پیژنګلو وکړئ، د اوس نه وکړئ چې زه په ریاضۍ کې قابل یم، انجینیرینګ ساینسز زما دپاره ښه دي، زما بیالوجي شوق دی، میډیکل ساینسز زما دپاره ښه دي، زما لټرري کوالټیز ښه دي، لټریچر کې به زه ښه یم. نو که دا مونږ زده کړو نو مونږ به په مخ کې لاړ شو. بله هم خبره دا ده، مونږ ځان ته پښتانه وایو، مونږ ځان ته مسلمانان وایو، مونږ ځان ته انسانان وایو. آیا په دې صفتونو باندې مونږ پوره یو چې پښتون څه ته وایي؟ پښتون ټکی چې دی دا مونږ ځان له یو خوشفهمي جوړه کړې ده چې پتی پکې، ښېګړی پکې، توری پکې، وفایي پکې او ننګي پکې. نو دا پښتون دی. چې نن زه پښتون ته ګورم، د زه وایم پی پلیت ته وایي، ښې خراب ته وایي، تیک تور ته وایي، بدرنګ ته وایي. ولې مونږ داسې نه یو؟ زمونږ مشرانو کې دا کوالټیز وو، نو هغې ځان له دا صفت جوړ کړی. نن چې مونږ خپلې معاشرې ته ګورو نو مونږ د سره انسانان هم نه یو، څاروي زمونږ نه ډډه کوي. آیا دومره رحم په مونږ کې شته؟ د مغرب نه خلک راشي، هغې وایي چې مونږ لاړ شو نو مرغۍ زمونږ په اوږو کیني. مرغۍ نازک څیز دی او دلته د خر په شان رف ځناور چې مونږ نیسو نو په دوکې نیسو، ځکه چې د انسان نه ځان بچ کوي. پکار دا ده چې دې ادارې ته مونږ لاړ راشو. مونږ انسانان یو، که لاس او خپو ته، سر او سترګو ته انسان وایي نو هر بوت انسان دی. خو انسانیت چې څه ته وایي، آیا هغه په مونږ کې شته؟ مونږ بل ته خیر رسو، مونږ بل ورور سره په لار سمزو، مونږ بل چاله لار ورکو. که دا خبرې مونږ کې نشته او مونږ سبق وایو او زمونږ نه پیروانان جوړوي، نو دا سبق هم نن بس کوي. دا سبق نقصان دی. تاسو د خپلو مشرانو نه تپوس وکړئ، هغې به په دې پټو کې سملاستل، کټونه به یې په پټو کې اچولي وو، دې پټو کې به ملاستو، نه غلو، نه قاتلو او نه د بره نه ګولۍ راپرېوتې. او نن چې مونږ تعلیم یافته شو نو مونږ نن ځان پسې جرندې چو. آیا مونږ د غلا سبق ویلی دی؟ مونږ د شوکې سبق ویلی دی؟ مونږ د قتلولو سبق ویلی دی؟ دا معاشره داسې تعلیم خلکو له دا ورکوي. زه چې وړوکی وم نو زما د لوبو څیزونه چې وو هغه به زما د کوڅې ترکاڼو جوړول، زمونږ د کوڅې ترکاڼو به زمونږ د لوبو څیزونه جوړول، زمونږ د زمیندارۍ چې کم ضروریات وو هغه زما کوڅه کې جوړېدل. زه خود کفیل وم، زما د ډالر قیمت سره هېڅ کار نه و. خو نن چې زه تعلیم یافته شوم نو زمونږ ټایرز د چاینا نه راځي، زمونږ پروډکټس چې کوم دي، کوم ضروریات چې دي د جاپان نه راځي، د امریکې نه راځي، د برطانیې نه راځي. آیا د تعلیم مونږ مفلوج کړو؟ تعلیم مونږ د هر څه نه ویستو؟ که داسې تعلیمي نو زما په خیال بیا مونږ له تعلیم نه دی پکار. هغه انپړي مونږ له صحیح وه چې مونږ خود کفیل وو. تاواني ولې شو؟ تاواني مونږ په دې شو چې مونږ د زمینداري کلچر نه ساینټیفیک کلچر ته راوړېدو، خو مونږ په خپله هغه میدان کې کمزوري او ناکام یو. مونږ هغه سبق ونه وي. مونږ د قرآن په شان ساینس هم حفظ کول شروع کړو، نه هم په قرآن ځان پوه کړو او نه هم په ساینس ځان پوه کړو. یو مزاحیه شاعر و د اردو، د هغه نه چا تپوس وکړي او چا ورته درخواست وکړو چې ماته یو آټوګراف راکړه. آټوګراف کې خلک یو نصیحت چاته ولیکي، نو هغه ډېر وخندل، ورته یې ویل چې کوم قوم سره قرآن وي هغې ته به زه نور څه نصیحت وکړم. مونږ سره قرآن دی، مونږ سره د پښتو عظیم تاریخ دی، مونږ سره د انسانیت عظیم تاریخ دی او مونږ په 21مه صدۍ کې هم په ټوپک، په بدماشۍ او په زور باندې ژوند کوو. مونږ په رحم، په شرافت او په انسانیت ژوند نه کوو. تاسو ته زموږ سترګې دي، تاسو د دې کلي، د دې علاقې او د دې ملک مستقبل یې. صحیح سبق ووایئ او اول ځان په دې پوه کړئ چې دا سبق زه څه له وایم
او آیا چې سار زراشم او مازیګر زم زه هغسې تش تور زم چې کوم سار راغلم کنه ما څه زده کړي دي او چې دا کوم مې زده کړي دي نو زما په ژوند کې د دې د وجې کوم بدلون راغی دې سبق زه څومره بدل کړم که ما نه بدلی بیا مه راځه دې سکول ته که تا بدلی ژوند درله ښه کوي د انسانانو په کار کوي دي نو بیا راځه او دا سبق ووایه او بل زما مور او پلار چې کوم دي مور او پلار هم تا ته نه وایي چې بچې تا څه زده کړو هغه تا ته وایي تا څومره نمبرې واخیستې نمبرې سبق نه دی نمبر سبق نه دی سبق دا دی چې تا فزیکس وې کیمستري دی وې او هغه ته په معاشره کې استعمالولی نشي نو د دې مطلب دا دی چې تا هېڅ هم نه دي ویلي تا سبق نه دی ویلی تا ګوټه لګولې ده او ګوټه به در سره ځي نو چې سبق وایې د هغې افادیت ته ګورې او په آخر کې دا ماشومانو ته مونږ وایو چې ته بهترین یې دا بهترین ورته مونږ ولې وایو یو پوسټ دی او یو سړی ورله پکار دی او سلو کسانو ورته اپلای کړې ده هغه 99 کسانو 99% نمبر یې واخیستی یو پکې 100 اخیستي نو هغه 100 والا به خلک لیکله نو دا باقي 99 فیل شو نو دا استاد چې تاسو ته وایي دا مور او پلار چې درته وایي چې د ټولو نه بهترین شي نو دغه بهترین چې دی نو دا پاس دی او چې کوم رستو پاتې شه دا فیل دی نو هر ماشوم له پکار دی چې انتهایی کوشش وکړي چې د هر چا نه مخکې شي د دنیا په سطح باندې مخکې شي خو دا خیال دې ساتي چې ښه سبق خلک د ښه ژوند دپاره وایي ښه سبق د ښه ژوند دپاره دی که ستا ژوند پې خرابېږي که ستا مازغه پې خرابېږي که ستا نه غل جوړوي ستا نه نکلمار جوړوي نو هغه سبق بیا نه دی پکار ښه سبق هغه دی چې تا له ښکلی ژوند درکړي او که ښکلی ژوند نه درکوي نو بیا هغه سبق نه دی دا ما چې درته په ابتدا کې د توت مثال درکو دغسې د دې کائناتو هر عنصر چې دی که هغه کاربن دی که هغه اکسیجن دی که هغه کاپر دی دا ټول چې دي دا خزانې دي د خدای د طرفه دې دنیا ته خو چې چا علم کړی دی پوهه لرلې ده نو هغه خزانې هغې استعمالولی شي او چې چا پوهه نه ده کړې پوهېږي پرې نه نو هغې یې د ګټو په توګه باندې استعمالوي په آخر کې درنه په یو څو شعرونو باندې اجازت غواړم زما د وطن هر بچي ته ووایې وګرځئ کوڅه په کوڅه هر زلمي ته ووایې تاسو له ودې زمانه بدله شوې ده اوس پورې د مرګ او ژوند معنه بدله شوې ده وخت سره د هر څه پیمانه بدله شوې ده پاسې د نرانو ترانه بدله شوې ده هر څه د خشاک په شانتې وړي سیلاب راغلی دی ګیر چاپېره وګورئ خان نشته نواب غلی دی نه یې په کوڅو کې والس غلي نه حجرو کې شور ووایې رښتیا دا قبرستان که زمونږ کلی دی مشر ته چې ګورم پښتون بریښي د مختلی دی ځوان مې په ژوندون د خپلې سوي ځوانۍ څلی دی واړه لیوني دي یوسفزي ژوندون نه مني ژوند کوي ژوندو سره خو لار د ژوندون نه مني یو په یوې یوړ ناشنا مرض راغلی دی کلي یې کنډرې کړو بیا هم دا تعاون نه مني ساجي بباد دی نظرونه یې را لنډ کړي دي نن ټول لیوني کړو څوک سبا او پرون نه مني ګیر چاپېره ټولو جولی سوال ته غوړولي دي خولې باندې مې یو ورورم فرعون او قارون نه مني بس کې اوس راپاسئ د اودو هغه کټي راوړي وخت د ساینس هنر دی پیرنګي او پښتون نه مني پرېږده وی باسونه فلسفې معذوره شوي دي نن د یونانیانو ارسطو افلاطون نه مني هغه د انسانیت هم خورې شوی دی زور د وخت باچا دی یو قاعده او قانون نه مني وینه مې ډوبېږي څوک یې نشته دې ته ووایه وګرځئ کوڅه په کوڅه هر بچي ته ووایه زما د وطن هر بچي ته ووایه هر زلمي ته ووایه نو ماشومانو ښکلی سبق ووایه او ښکلی ژوند تېر کړئ چې ستاسو مستقبل هم لکه د ترقي یافتو خلکو خوشحاله او د هر چا دپاره د ښېګړې خلک یې عزت وي په معاشره کې په دنیا کې هم عزتي او د هغې د قولو ځای دا سکول دی که دې سکول نه تاسو ګټه وانخسته نو تاسو تباه شوئ او که دلته هم ګټه وکړه نو تاسو د دنیا بهترین قوم یې خدای هم کامیاب کا ټول خوشحاله اوسئ